السلام عليكم څنګه چل دی الکا څنګه او په خیر خویا څنګه چل الکا که شنو ګوټه څه شوې یې ځای هوس لاړو تاسو بس زماره یې نه چل تکی نه سي دې دې چې تاسو د یې تلې نه نو سی باندې څنګه لې خې زه خو خیم ماما تاسو څنګه بس هم دا سی به چې څنګه یې منو بس ما دا سی کار وکړم چې رښتیا وګوره دا سی سي ځای کنه چې انسان د غرونه پناه کوي او درو دا سې سیس دی چې دا غرونه لاندې کوي ولا پناه دی دا یرا خړیا سو وخت چې ژوند دی او مکنه نه نشته چې ګړندې دی او ګړندې مطلب ځواني و ځواني وکړه نو دا سې د ګرما ځنګل ته مزرو شو او بس باندې ورګړ شو چې ورګړ شو مونږ بس چې ګورم نو تاسو سخر سي سوک سخر سي سوک سدي سوک سدي وې دنیا په خوا غو بزن زنګن نو کنه منګل بو او کنه اکه ټول خلک راځو یاره چې دا سده په دې سفر مې وکړ دا سکر زيده مې کړ زيده په بازار کې بس یو دوانه مې وکړه او خدای شته او انسان ته مرګ شته بس هغه دوانه ته مې زړه وشو او راتو شو مې لکه دا اندوانو ولا د اندوانه په سودا خو وي خرصوم خو په دوانه ستا په یو نه خو یو نه پیژنې یو نه پیژنې په خامې چې دلې وایو او مې زه ټیک ده بس ما وته مې وروره بل بس دا یو اندوانه زما شو بل چا کو به جیب کو داسې ډاکره مې ته بالکل بیا لګه خو چې څنګه مې تي ډاکره بیا لګه چا کو لري اندوانه کې پرې وته نو ما ویل دا و زما او کنه نو ما دا و زما د پلار د نیکه د لاس نه خدا بس این دوانه کې مور ټو او این دوانه کې کو شو یې وین په خو این دوانه غټې وې دا خو زړې شمې دي څنګه خو زړونه موار شو بس این دوانه ته مور ټو کو چا کو بس ګرځې دم ګرځې دم چې دی خو هم ګورم لانچونه دي چې دی خو هم ګورم جازونه دي دنه به جازونه ګرځې دي هلیکوپټرې چلې دي په کې دا ټاسارو به کې ټا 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 مليا الله زبردست دنیا بس بار هغه په ګرځې دم را ګرځې دم یو لانچ کې کې ناست خو تر چین او هان کان نو لندو دا ټول به پکې وکړو خو دوانه شو یې ماما نو ګوره کده روغ وېما نو خدای دې هغه وخت مون بیا وساتي و یا امين انسان د مرګ شته ګوره او دې دغه شانتي اباز احمد مو یو پروګرام خلي ښه کدیر ګول هم یو ډیر خپل پروګرام روان دي کی څو ډیر خروانه ده او آیاس خان وی کی څو ډیر خروانه ده آیاس خان او شیرالی به چې د نوخار نه وای شیرالی به څو چې کی څو جاری و مونږ سره اندوانی ته خو نه کوزي نه نه وای او کنه کی څو جاری و بس بیا مې ځان لا یو هلیکوپټر کوم نو مې ګرځا و دې ټول دنیا اندوانه کې بودا ټکار جوړ کو ټ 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 اندوانه کې ګرځي دبا سوچ فکر لاله مل خوري دې غرق نکا ته کو چا کو بس راغلي اه ورک نشي ورک نشي بس چا کو دا سدا دا تور سمندر نه تور سمندر دا غي لون د پروتو بوکي بس باندې نه نه هليكوپټر سره کو شم لاندې ښکته او بوکي مل ورکوزي غزوانه بس هليكوپټر مې سمندر کې کوس کو چا کو میرا پیدا کو او بس بیا میرا ټوب کو بار میرا ټوب کو بس خو به یا خدای دا سمره خفته دنیا نو ان دوانه را والا را تویل دا سر پک دی کنه مې لری کما سر مر مې بس هم دا سی و دی دوانه ز سر یو سم وای کډه دنیا وا کډه دنیا ډیره دنیا نو کته ان دوانه کې چکر وای نه نه چې دا سی کې ټکر طرف ته یو چکر بې چکر نو ما او قدیر ګل وی وی پروګرام ډیر خپل دی وی زما سلامونه قبول و علیکم سلام قدیر ګل یا الله تخیر دی ډیر خپل کی سوا جی د کیسه مطلب او مقصد دغه چې کله تاسو دا پروت خلی کله تاسو دا نا خلی کدی کی دا کوم زی زخمی نه یعنی والا چې کوم دی کی ټک لګولې په دی باندې مچان کینی دی باندې ډمبر مچي کینی په دی باندې دانوري مچي کینی دی باندې شاتو مچي کینی د دې د زهر کی دومره جراثیم نشي دا د ټول دنیا مر جراثیم نه پکې دي ځکه به کدن نه ټول دنیا ونه د دې واجی دغه جراثیمونه کته زان اون نه ساتل تاسو خپل بچی په دغه باندې بیمارول شي کلم چې ځوانه کړی د بار نه ګوري معمولی اواز سر دغه اواز نه پته دی چې دا کچره یا په خله خیر دې کچو په خدمت نقصان نه کوي خو ما تکړین دوانه
او هغه اندواني چې کومه ماتي شوی یا چا کټ کړی هغه چرې هم ماخلی د بازار هغه اندوانه اغستې شي چې کله هغه ډېره زیاته په شیشه کې بند وي او صفا وي واورې ورته ایښودي وي او تازه تفسقکاري هغه اغستې شي ور نه دغه جراثیم د دنیا د زیاتو جراثیمو د دنیا عمره په کې جراثیم دي او د دغه جراثیمو سره انسان بیماریدی شي چې انجینیر ثناءالله اشاره راکړه ډاکټر صاحب وایي ټایم ختم دی وایي اجازه نو بس ما ته راکه اندوانه نه ما ته راکه اجازه او زبده د لاش دینه به مواخلو اجازه نو د الله په امان ان شاء الله که اتنو فوق لبیا به سبب بیا په خپل حال د الله په مخمخه په مخمخه زما ډاکټر حکیم نور سعید او زما د یوټیوب چینل نوم هم دی ډاکټر حکیم نور سعید زما دغه یوټیوب چینل تاسو سبسکرایب کړئ ډیره مننه جی.